خدای دې د زړه په رنځ اخته کړي نامعلومه کسان، د تخت سړی راله تخته کړي نامعلومه کسان، هم به دې رور مړ کړي او هم به جنازې له راشي، ځان به د رحم فرشته کړي نامعلومه کسان. خدای دې زموږ د بېوسۍ امتحان نه اخلي نور، په خپل عذاب دې اموخته کړي نامعلومه کسان. پښتون سره ډېر لږ شوي په قهر او عذاب کې، چې ډېر شوي نولي او د خامار د لاسه شوي. په ما میننۍ هسې ماته دروغ وایې، په مخ باندې دانې دي د سینګار د لاسه شوي. تش د صورت مجسمه یې د فتوو مشینې، نور په ماحول کې د کردار نه یې په لاره نه یې. ستا په دې لاره به زه نه ځم او جنت ته به ځم، ستا په دې لاره به زه نه ځم او جنت ته به ځم، زما دپاره ته معیار نه یې په لاره نه یې. خلاصې د مرګ نشته که اسمان په کاڼو ولي، دا خلک کار څومره قبرستان په کاڼو ولي. اسحال باندې رښتونې مینه نه وځي د زړه نه، که مینې ته کنځل کوي جانان په کاڼو ولي. ټول کور یې راسسیږي د غریب سړي بچوړی، وړوکی دی نادانه دی باران په کاڼو ولي. د جبر نه باغي د انقلاب سړی دې نه مري، د وخت د ګزارونو د جواب سړی دې نه مري. او د کرکې ګناهګار دې د دنیا د مخه ورک شي، د مینې او د امن د ثواب سړی دې نه مري. د غم توره بلا چې د سندرې په زور وجني، د ژوند ټپه چې وایي د رباب سړی دې نه مري. یو چا چغې وهلې چې اجل په 1000 روپۍ، نو رادي شي که غواړي څوک وجل په 1000 روپۍ. پنجاب کې هر یو تن په 25 ایر به 6 کروړه، پښتون د پېښور او د کابل په 1000 روپۍ. 2.5 لکه مې ورکړلې په میاشت کې چې ما ووې، قتل کوه په 600 خندل په 1000 روپۍ. افسوس ته مونږ داسې شرانګیز وطن کې اوسو، کالتوس ته په اتیا باندې او ګل په 1000 روپۍ. د زندګۍ د هر یو باب د ژوند قاتل څارمه، بس دا مې کار دی د کتاب د ژوند قاتل څارمه. او ته چې د سواد په سیل کې مست زه مضطرب ګرځمه، ته چې د سواد په سیل کې مست زه مضطرب ګرځمه، دا ته ګلاب زه د ګلاب د ژوند قاتل څارمه. ما ته معلومه او زغمنه مې چې رور به مې مري، خو د قاتل په ډاډګیرنه او اعزاز مې جړل. کم عقل د جنون اظهار په ژبه وکړو، ما او جانان په سره پوهه او په راز مې جړل. او په موسیقۍ کې د سماج ترجماني نه کېده، په موسیقۍ کې د سماج ترجماني نه کېده. ساز ته مې نه جړل، خو ساز مړ و په ساز مې جړل. چې د مهدي په انتظار نه یې په لاره نه یې، چپ شه ملا کاکا د کار نه یې په لاره نه یې. او عبادتونه به دې ډېر وي خو د ذوق نه خالي، عبادتونه به دې ډېر وي خو د ذوق نه خالي. په معرفت باندې خمار نه یې په لاره نه یې. غزل دی چې خفه شومه چې ووې دا د یار د لاسه شوي، په ما د یار د سترګو د ګزار د لاسه شوي. قاتل جړل ستومانه او غصه مې قابو نه وه، ویلې څه چې شوي دي د قار د لاسه شوي. دا ته چې لیونی او دا ته چې سودایي یې، ویلې دا د حسن د هزار د لاسه شوي. پښتون سره ډېر لږ شوي په قهر او عذاب کې، چې ډېر شوي نولي او د خامار د لاسه شوي. په ما میننۍ هسې ماته دروغ وایې، په مخ باندې دانې دي د سینګار د لاسه شوي. دا دومره بارانونه د وړو د مخه وشو، دا دومره زلزلې د ګناهګار د لاسه شوي. دا رنګ چې زما زیړ دی د بېلتون زیړي کې زیړ یم، په شونډو مې پاڼونه انتظار د لاسه شوي. په ښکته چې روانې دي کورونه یې وران شوي، دا هر څه په مرغو باندې چینار د لاسه شوي. یو یاد که خپل احسان چې د پلار باندې وي کړی، او څومره احسانونه ستا د پلار د لاسه شوي. رښتیا باندې خپل زړه یې بې پروا ته حواله کو، رښتیا باندې ډېر بد ستا د خاکسار د لاسه شوي. بل غزل دی چې خلاصې د مرګ نشته که اسمان په کاڼو ولي،
دا خلک کار څومره قبرستان په کاڼو ولي اسحال باندې رښتونی مینه نه وځي د زړه نه که مینې ته کنځل کوي جانان په کاڼو ولي ټول کور یې راسسیږي د غریب سړي بچوړی وړوکی دی نادانه دی باران په کاڼو ولي خبرې په چندو چې د جومات یې کور جوړ کړی چې ساتي مدرسه هغه ډمان په کاڼو ولي هغو ته مې سلام دی چې کعبه یې جوړه کړي هغو ته مې سلام دی چې بوتان په کاڼو ولي هغو ته مې سلام دی چې کعبه یې جوړه کړي هغو ته مې سلام دی چې بوتان په کاڼو ولي 40 کاله یې تېر کړل زمونږ خاوره زمونږ خوا کې خبرې هغه خلک پاکستان په کاڼو ولي پردو ته رحمدله دي بېحده شریفان دي زمونږ داسې خپلوان دي چې خپلوان په کاڼو ولي بچو یې په ګاونډ کې یو غریب په کاڼو ویشتی هغه تلی دی حج کې غټ شیطان په کاڼو ولي رحمت ته مخلوقاتو دی خیرې نه کوي هغو ته تایب کې چې نبی آخر زمان په کاڼو ولي د ځان نه یې نفرت دی عینه کې چې ځان ویني خاکسار کاڼي راواخلي بیا خپل ځان په کاڼو ولي دا خلک کار څومره قبرستان په کاڼو ولي دا علماء سو چې کوم ورته وایي که نه هغه علماء سو چې مې یو کس مطلب دی مخاطب کړل هغه ته یې وایم هغه چې خلک خبره کوي وایي لورې تا ته وایم او ګورې ته یې اوره او نو اوس په دې څه قارېږي هغه به بیا پخپله علماء سو قارېږي او د هغو خو زما پروا نشته او د حق پرستو او د علماء حق زه قدر کوم هغه پخپل اولیاء دي چې کوم د اهل بیت او د اولیاء او قدردان علماء نه پخپله هم علما اولیاء د هغو زه قدر کوم د خپل خاورې یم خو علماء سو ته نو په دې کې اشاره ده چې د مهدي په انتظار نه یې په لاره نه یې چې د مهدي په انتظار نه یې په لاره نه یې چپ شه ملا کاکا د کار نه یې په لاره نه یې او عبادتونه به دې ډېر وي خو د ذوق نه خالي عبادتونه به دې ډېر وي خو د ذوق نه خالي په معرفت باندې خمار نه یې په لاره نه یې او د هر قاتل پل ستا درشل راغی وشرمېدې د هر قاتل پل ستا درشل راغی وشرمېدې خو لا تر اوسه هم قلار نه یې په لاره نه یې او ته د شیطان په شان الله منې ادم نه منې تش د صورت مجسمه یې د فتوو مشینې نور په ماحول کې د کردار نه یې په لاره نه یې ستا په دې لاره به زه نه ځم او جنت ته به ځم ستا په دې لاره به زه نه ځم او جنت ته به ځم زما دپاره ته معیار نه یې په لاره نه یې او زما د ښار په ورانېدو باندې ستا کور جوړېږي زما د ښار په ورانېدو باندې ستا کور جوړېږي چې محافظ زما د ښار نه یې په لاره نه یې او د قام وحدت او محبت ته پکې نه سمېږي د قام وحدت او محبت ته پکې نه سمېږي د نفرتونو نوازګار نه یې په لاره نه یې د نبوت د وراثت دعوه په خیال کې کوي د نبوت د وراثت دعوه په خیال کې کوي چې د امت د غمخوار نه یې په لاره نه یې خدای د زړه په رنګ اخته کې نامعلومه کسان د تخت سړی راله تخته کې نامعلومه کسان خدای دې د زړه په رنګ اخته کې نامعلومه کسان
د تخت سړی راله تخته کې نامعلومه کسان هم به د رور مړ کي او هم به جنازې له راشي هم به د رور مړ کي هم به د رور مړ کي او هم به جنازې له راشي ځان به د رحم فرشته کې نامعلومه کسان خدای دې زمونږ د بېوسۍ امتحان نه اخلي نور خدای دې زمونږ د بېوسۍ امتحان نه اخلي نور په خپل عذاب دې اموخته کې نامعلومه کسان وی چې په حج بندیزو جو په کور په مړ آواز می جړل په حج بندیزو جو په کور په مړ آواز می جړل د مدینې نه فراغلی جانماز می جړل په حج بندیزو جو په کور په مړ آواز می جړل د مدینې نه فراغلی جانماز می جړل طالب راغله منو تا بدل اسرا کړله طالب راغلم نو تا به د لاس راکړله د بې ارزۍ نه به مې نه جړل په ناز مې جړل امن او جنګ دواړه سپېڅلي وو خو دواړه مړه وو امن او جنګ دواړه سپېڅلي وو خو دواړه مړه وو سر ته یې ناست وم په کوتره هم په باز مې جړل او ما به وې وسپنې جوړېږي خو بندیان دې نه مري ما به وې وسپنې جوړېږي خو بندیان دې نه مري د مسافرو سره سوی و په جاز مې جړل او ما ته معلومه وه زغمله مې چې رور به مې مري خو د قاتل په ډاډګیرنه او اعزاز مې جړل کم عقله عقل د جنون اظهار په ژبه وکړو کم عقله عقل د جنون اظهار په ژبه وکړو ما او جانان پې سره پوهه و په راز مې جړل او په موسیقۍ کې د سماج ترجماني نه کېده په موسیقۍ کې د سماج ترجماني نه کېده ساز ته مې نه جړل خو ساز مړ و په ساز مې جړل د زندګۍ د هر یو باب د ژوند قاتل څارمه زندګۍ د هر یو باب د ژوند قاتل څارمه بس دا مې کار دی د کتاب د ژوند قاتل څارمه او ته چې د سواد په سیل کې مست زه مضطرب ګرځمه ته چې د سواد په سیل کې مست زه مضطرب ګرځمه دا ته ګلاب زه د ګلاب د ژوند قاتل څارمه ته چې د سواد په سیل کې مست زه مضطرب ګرځمه دا ته ګلاب زه د ګلاب د ژوند قاتل څارمه او په مرګ زما د یو مقام سړی هم نه سود کېږي په مرګ زما د یو مقام سړی هم نه سود کېږي د خوار غریب د خان ارباب د ژوند قاتل څارمه او ما په سپېڅلو روایاتو باندې مه ګرموه زه د حجرې نه د محراب د ژوند قاتل څارمه ما په سپېڅلو روایاتو باندې مه ګرموه زه د حجرې نه د محراب د ژوند قاتل څارمه او ته نه د سوال نه د جواب په سب کې ودرېدلې زه هم د سوال هم د جواب د ژوند قاتل څارمه او ته خپل پیکه نصیحتونه د ریا درسونه تبلیغوه زه د رباب د ژوند قاتل څارمه او تاسو د انقلاب د کال په هر نوي تاریخ مې زوړ تاریخ قتلوي د نن نفس به د نصاب د ژوند قاتل څارمه او ته یې حساب کوه حساب کتاب په خدای پرېږدوه
زه په واده د احتساب د ژوند قاتل څارمه او د فیض د برخې د بدلون فرض د فیض ته پرېږدئ د فیض د برخې د بدلون فرض د فیض ته پرېږدئ زه تاسو زه د انقلاب د ژوند قاتل څارمه هر یو د مبارز ته د ازادۍ مبارز ته او د انقلاب مبارز ته دا ډالۍ کومه چې د جبر نه باغي د انقلاب سړی دې نه مري د جبر نه باغي د انقلاب سړی دې نه مري د وخت د ګزارونو د جواب سړی دې نه مري او د کرکې ګناهګار دې د دنیا د مخه ورک شي د مینې او د امن د ثواب سړی دې نه مري د کرکې ګناهګار دې د دنیا د مخه ورک شي د مینې او د امن د ثواب سړی دې نه مري او د غم توره بلا چې د سندرې په زور وجني د غم توره بلا چې د سندرې په زور وجني د ژوند ټپه چې وایي د رباب سړی دې نه مري د غم توره بلا چې د سندرې په زور وجني د ژوند ټپه چې وایي د رباب سړی دې نه مري او د کلي د غریب سړي تپوس لري ژوندی وي د کلي د ملک د احتساب سړی دې نه مري د کلي د غریب سړي تپوس لري ژوندی وي د کلي د ملک د احتساب سړی دې نه مري او د علم دښمنان که په لار کېږي که مړه کېږي د علم دښمنان که په لار کېږي که مړه کېږي خو خدایه د قلم او د کتاب سړی دې نه مري وطن ته چې خیر وي فیض یې خیر له خدایه غواړي وطن ته چې خیر وي فیض یې خیر له خدایه غواړي د هیچ چا د حجرې او د محراب سړی دې نه مري یو چا چغې وهلې چې اجل په 1000 روپۍ یو چا چغې وهلې چې اجل په 1000 روپۍ نو رادي شي که غواړي څوک وجل په 1000 روپۍ پنجاب کې هر یو تن په 25 شیر بشپک کروڑه پنجاب کې هر یو تن په 25 شیر بشپک کروڑه پښتون د پیښور او د کابل په 1000 روپۍ نکاح چې کله ګران شولو زنا نرخ راغزار کو نکاح چې کله ګران شولو زنا نرخ راغزار کو شو یو پاتلس نیم لکه شو بل په 1000 روپۍ و نیم لکه مې ورکړلې په میاشت کې چې ما ووې قتل کوه په 600 خندل په 1000 روپۍ افسوس ته مونږ داسې شرانګیز وطن کې اوسو کالتوس ته پاتیا باندې او ګل په 1000 روپۍ هغه په بل مې نشو مخپټ راغله خاکسار لا ویلې را لولې کې غزل په 1000 روپۍ مرادي شي که غواړي څوک وجل په 1000 روپۍ قد غزل قامت غزل سینا غزل او هار غزل رنگ غزل غرور غزل اقرار غزل انکار غزل وقت پیغل توب ځواني غزل شوخ سنگار غزل زړه غزل درزا غزل تادي غزل تلوار غزل के गजल गजल मस्ती गजल खुमार गजल शब गजल शबनम गजल चमन गजल बहार गजल ज़िंदगी गजल